سورہ رحمان زمانہ د نزول دی صورت دا د ہجرت نہ وړاندې ده نو صورت مکی ده. ابن عباس سے بھی قول رضی اللہ تعالی عنہ کی صورت مدنی دے نے ہجرت نہ بعد نازل لے. خو امام احمد رحمت اللہ علیہ بخپل مسند کی اور روایت نقل کرے دے حضرت اسماء رضی اللہ تعالی عنہا نا. حضرت اسماء فرمائی کہ ما رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ شریف کی بکتو چی حجر اسود والا کارنر تبا ولاڑو منز بے کونو دا صورت بے وی. نو مانا دانا چی مکہ کی نازل ہو پیغمبر علیہ السلام کی مکہ کی ہو نو حجر اسود والا کارنر کی با ولاڑو او منز کی بے دا صورت تلاوت کو. حضرت اسماء فرمائی چی دا دا سورہ حجر نا اڑان دے نازل شوے دے. بلا خبرہ ابن عمر سے بوئی رضی اللہ تعالی عنہ کہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا سورت تلاوت کو بے منگتوئی چی دا صورت ما جنات تلاوت کو کانو احسن جوابا منکم اگئی ما تا بہترین جواب برا کو فبئی آلاء ربکما تکذبان نو پیریانو با جواب رکو لا بشیء من نعمک ربنا نکذب. او اللہ تعالی ستا پا حس یو نعمت بانے مونگ تکذیب نکو مونگے منو. او دا جنات واقعہ دا مکہ معظمہ کشے ہوا. یو بل تائی کہ دا صورت کل نازل شو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا صحابہ پا جمع کے ہوئے کہ سوک بدا صورت قریش تواو رہی. نو ابن مسعود سے پاسے دا رضی اللہ تعالی عنہ اگوی جزب وارو پیغمبر علیہ السلام کینو بیائی اعلانو کو اگر بیا پاسے بیائی کینو چی پترین ذل پاسے پیغمبر علیہ السلام ورتے وردا او کینوی زکا چی دا اگر قبیلہ نو مکہ معظمہ کی او قبائلی جوندو علتا یو سڑے با محفوظ دا صد وجہ دخپل قبیلی دا وجہ دا ابن مسعود سے قبیلہ علتا نوا. نو پیغمبر علیہ السلام مقصد داو چی سو قبیلی والا سڑے پاسی نو دے با دا واوری وغی ورطا سویلے نشی ذکر دا قبیلی دشمنائی نبیری گی. خو چی ابن مسعود سے دریز اللہ پاسی دو پیغمبر علیہ السلام ورطا ورزا نو دے ورغی لوی جرگی تا کم دیتا لوی جرگی حال تا ورغی ابو جال پریزائید کولا نو دے نیغ لارو آغا سٹیج تا اول تے شروع کر بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان. چکل دے زائد اورس دو الحب ذو العصف والریحان فبئی آلاء ربکما تکذبان نو ابو جال را پاسے دو او دلے تیلہ ورکڑا لاندے را اگردو ادا پاسے پیو دنگو. عبداللہ بن مسعود سے رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر زخمی شو او پوزے مادہ شوا. دا شیخ التفسیر والقرآن حضرت مولانا قاضی فضل اللہ ایڈوکیٹ دامت برکاتهم العالیہ دا مزید تفسیر او پا مختلف موضوعات و بیانات دا پارا ٹوڈے لیسن چینل سبسکرائب کئی. شکریہ. تو ابن مسعود سے بیا پاسے دو اب بیا ڈائستا ورو خطر او ما غزائن شروع کے خلق الانسان من صلصال کالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان. ناغ بیا راو گردو پدویم ورو بیا پٹوپو ابن مسعود سے بیا پاسے دو او بیا ورغے رب المشرقین و رب المغربین فبأي آلاء ربكما تكذبان. نو ابو جال او ټولو کافرانو ورته سر ونیسه چې دې سړي اوس په والوم سکا نشتا. نو دا صورت ختم کو زخمی حالت کی پیغمبر علیہ السلام تراغے حضور علیہ السلام ورتوی دین زہر دم. ابن مسعود سے بھی جو ماں پرینو کو دو نمگرہ میں نے پریخوا دے پورا کڑے میں دے
سمے کرے پورا کرے میں دے پیغمبر علیہ السلام وی دا مضبوط ایمان مالک تھا حالانکہ هغه ټول شیطانانو. او بیا کله غزوه بدر کې ابن مسعود سے وہی رضی اللہ تعالی عنہ چې ذکر زیدم په زخمی کافرانو چې چا کې سا پاتی چې ختمه کم وی ابو جال میں وکړه چې دیم زخمی پروتو وی ورغلم پسینه والا کې ناستم به مورته یاد دي څنګه را باندې د پاسه ناستې صحیح و هغه ماته هغه وخوي چې لقد صحبت سعدا یا روعي الغنم شپون وای تاسو وای شپون ادا شپون لفظ عربو کې د سپک سړي لپاره به استعمالي ده لکه دا څه شپون سړی دی انو ورته شپونه په ډیره اوچته سینه باندې ناشته یعنی د مرګ وخت هم تکبر دومره عالیو ابن مسعود سے تو شپونه په ډیره اوچته سینه باندې ناشته ابن مسعود سے رضی الله تعالی عنہ هغه ورته د خدای دشمنه سر دې پر کوم رسول پاک صلی الله علیه وسلم نو ورته چې سر نه پرې کې نو لګي لاندې نه پرې کا چې نور سر نه چې ما والا پکې لګو چت کاری صحیح. او محمد توای صلی الله علیه وسلم چې د مړې دو وخت کې ستانه د هغه نفرت نورم سیوا شروع پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ابن مسعود سے داغه دا پوزه سورہ کا پوزه نه وینا پیدا د ابو جہل اپ کې پړې واچو ځان پسې راکشو پیغمبر علیہ السلام چوکتو ویراسو من د چا سر دے وید ابو جہل پیغمبر علیہ السلام ورته الانف بالانف والراس زیادہ پوزه چې ول زخمی کړي دا خو د پوزه بدله خدا سر دې زیاتی راوړل یعنی تعالی پوزه ما تا کړو ها خدا سر یې څه کړل دا دې زیاتی راوړل د پیغمبر علیہ السلام ته یې ګوره ماته داسې وي چې پیغمبر توای صلی الله علیه وسلم چې مړېدنو تانه نفرت نورم زیات شوی پیغمبر علیہ السلام وی زما د امت د ابو جهل د فرعون د موسی علیہ السلام د فرعون نه زیات غټ کافرو ځکه هغه چې غرقیدونو ایمان راړو به چې غرقیږي او بیړه غرقیږي نفرت زیاتیږي. نو اوس ابن مسعود سے دا صورت دا اورول حکم ده دارالندوه کې مکه معظمه کې نو پته ولګی چې دا صورت مکی دی. موضوع د صورت انسانانو او جناتو سره خطاب دی چې د خدای د انعاماتو احساس وکړي او خدای چې کوم د عدل او توازن نظام پیدا کړی دی دا ډسټرب کوي ما او شرک د دې نظام د ټول نه لوی ډسټربنس دی. عجائبات او قدرتونه د الله تعالی په کې ذکر دي. او بیا تخفیف او یره ور کړی دا چې یو وخت را روان ده تاسو نه سوال به کول شي او په آخر د صورت کې د آخرت د انعاماتو ذکر دی. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کله به الله تعالی نه غوښتل نو وی به یا الله یا رحمان یا الله یا رحمان نو دایته نه تاسو کو مر رحمان چې دې الله خو تدیر تذکرہ کې مونږه پیژنو دا رحمان څوک دی دا به شیطانت کو سی شیطانت به کوئی دا رحمان څوک دی نو الله دا دې جواب ورکړه چې رحمان او ما غزاد ته چې چا قران خو دلته نو معنا دا را چې دام دا غي الله بل نوم دی دام دا غي الله الرحمن علم القرآن الرحمن مہربان خدای علم القرآن خودرے دے قرآن خلق الانسان پیدا کرے دے انسان علم البیان خودرے دتا البیان اظہار دا ما فی الضمیر چرے دا ضمیر کی سدی اگا پا جبر آو باسی دا ضمیر کی سدی اگا پا جبر آو باسی نو دا طاقت اللہ تعالی چارا ورکر دے انسان دا چې دې د خپل خیالاتو تعبیر کول شي د خپل خیالاتو تعبیر کول شي. اوس دې لا یو نقطه چې الله تعالی انسان پیدا کړ بیا د تعبیر قوت ورکړ رستو بیا غ قرآن دکې خودل ته په ترتیب کې وګوره د قرآن تعلیم د انسان د پیدایش ته مراد ذکر کړل دي
اللہ تعالیٰ دا سے ونوی چې رحمان هغه ذات ته چې انسان پیدا کړی دی گویایی ور کړی دا بیا قرآن ور ښودلی دی، بلکې دا سے وی چې مهربان هغه دی چې قرآن ښودلی دی، انسان پیدا کړی دی گویایی ور کړی دا. نو بظاہر دی ترتیب کې فرق دی که فرق نه دی؟ یعنی وجودی ترتیب خو ایگزسٹنس کې دا سے دی چې انسان پیدا شوی دی، د گویایی قوت د ژبه کې نو د قرآن تعلیم ور کړی دی د قرآن وی. نہ اللہ تعالیٰ دا سے ہوئے رحمان آگا دے کہ قرآن خود لے دے انسان پیدا کرے دے گویائی ورطور کرے دا. صحیح؟ نو بظاہر ترتیب گڑوڑ دے خو نہ گڑوڑ نہ دے لیکن نقطہ دا لیکن حکمت دے کہ دا انسان نفس پیدائش دا حس دا خیر و برکت سے نہ دے سو پور چھ دا خپل تعلق قرآن سر نہیں پیدا کرے. صحیح شو؟ نو چھ قرآن سر تعلق نہیں نو دا بیا دا خرز ہوئے دے. صحیح شو؟ بیا سے انسان دے دا سی مسئلہ دا چې د انسان انسانیت دار و مدار پسره په قرآن باندې. الرحمن مهربان خدای علم القرآن قرآن خود دے خلق الانسان انسان پیدا کړی دے علمه البیان اخود لے دتا البیان بیان مانا ایکسپریشن څه شي ایکسپریشن دے ایکسپریس کول شي خپل خیالات دے تعبیر کول شي خپل خیالاتونه ها بیانول شي گویا دی. الشمس والقمر بحسبان الشمس والقمر ای اسپوږمۍ بحسبان په یو خاص حساب باندې چلیږي. بحسبان معنی په خاص حساب باندې چلیږي دائی پر نظام کسی ڈسٹربنس نہ پیدا کی. والنجم والشجر یسجدان والنجم نجم لغت کی دو شئینو تا ہوئی ستوری تا ہم ہوئی ستا ہوئی ستوری تا نو چوڑان دے نور اس پوگمائی ذکر ہو شو نو باید چل دی نجم مانا جسی ستورے ذکر ستور اس پوگمائی او نور دا یوزائی ذکر کی خودی والنجم پسی رس لفظ راغل دے والشجر ونا نو بیا ونی سره د ستوري مناسبت نشته بیا ونی سره د هغې د جنس د یو بل شی مناسبت وي نو د نجم دویمه معنا ده هغه بوټی چې دی په خپله پنډی نه ودرېږي بلکې په بلې ځان ورچولی هغه بوټی لکه سکواش څه شي لکه کدو څه وایي ورته لکه انګوري تاک یعنی زیلی والا بوټی څه شي زیلی والے بوٹے پیراسائٹی کو بل باندھے. نو اللہ تعالیٰ فرمائی نو نجم دو معنی دی یہ معنی دا ستورے نو کہ شمس و قمر تصور واخلے نو نجم معنی بسی ستورے خو کہ اس طور پسی شجر راغلے دے نو نجم معنی بسی آغا بوٹے چپل پنڈائے نہ لگی. والنجم استور یا زیل دار بوٹے والشجر اولا یسجدان دا دوال سجدے کئی نو سجدے کئی مانا سجدے مانا دا اتباع سبمیشن سشے سبمیشن اوبیڈینس نو دا غونا لگیا دا اللہ حکم منی او دا زیل دار بوٹے لگیا دا اللہ حکم منی. والسماء آسمان رفعها پور تکڑے دا آسمان اللہ تعالی والسماء آسمان رفعها رفعتو بلند ورکړي د آسمان ته الله تعالی نو څوک ټچ کول نشي څوک ټچ کول ټچ کول ممکن دي خو د چا وس نه کیږي چې ولسی. والسماء رفعها ووضع الميزان الله تعالی وضع lay down so lay down اخره ووضع الميزان اللہ تعالی وذکر دے المیزان نظام متوازن میزان مانا سا متوازن نظام بیلنس سسٹم دے دنیا چھ روان دے امبیلنس نہ یعنی آسمان پر دا سے زائد از مکی نہ ادرو لے چکر دا لگ رہا کتوے نا دنیا تباہ کے دا اکل گوچتوے نو بیا دنیا تباہ کے دا نوارے پر دا سے زائد لگو لے کہ لگ رہا کتوے نو دنیا اور آغستا او کل گوچتوے نو دنیا فروس کے دا. صحیح شو خبر اندی تو ایسا نظام متوازن بیلنس سسٹم میزان مانا سو بیلنس سسٹم. اللہ تطغوا فی المیزان نو صلی اللہ تعالیٰ ہوئی چھ ما بیلنس سسٹم
دا میں اسٹیبلش کرے دنیا کی نو تاسو ته حکم داده الله تطغوا فی المیزان چې تاسو به ترانسگریشن نه کوئ، متوازن نظام به خرابوي نه، متوازن نظام به نه خرابوي. اللہ تطغوا چتا سرکشی مکوئی فی المیزان پا متوازن نظام کی واقیم الوزن اقائم کئی الوزن وزن بالقسط انصاف سرا ولا تخسر المیزان ولا تخسروا اتاسو خسارہ میں پیدا کوئے المیزانا پا نظام متوازن کی والارض ازمکا وزغها اللہ تعالی خدد ازمکا غڑولے دا للانام مخلوقات دا پارا ازمکا اللہ چارہ پارا پیدا کردے مخلوق دا پارا فیہا فاکیتن پدیزما کے فاکیتن فروٹ دی فاکیہ مانا میوی دی والنخل خرمائی دے ذات الاکمام خوشو والا نو دا خرماو دورا غٹا خوشی اکمام مانا جمع دا کم دا خوشا والحب ادانا اور دا غر غنم دانا دا سورا دا دمرا دانا دا تیزمکی تورو گردوا صحیح نو سبت پیدا دانا کو بدلا بیا دانا در کی سو چندا اور سر بدر اضافی بوس در کی اسو بوس وای ساوی چپری ہاں پروڑے موڑی نو پروڑ بدر کی عصف یغیتا سوئی وردا عصف یغیتا یا لگو گورا دا گلابو دانا دا دسوشی دا گلابو دانا دا یا دا بل گل دانا دا آغا دانا زمکی تو اروا چوا نو دانا با دانا در کی دا خوشبو دا پارا با گل در کی والحب ادانا ذو الغصب چی حامل دا الغصب دا پروڑو والریحانو والریحانو اگل ریحان یو گل لے فبئی آلائی ربکما تکذبان پس پکم د نعمتون در خپل تاسو دوارا او جنات و انسانانو تکذبان تکذیب کوئی خلق الانسان اللہ پیدا کرے انسان من صلصال کالفخار نو صلصال دا سے خٹے توئی چی دا سے والا نوکر اخلاص کی کرنگ آواز کئی سوئی ورطا کرنگ آواز کئی کودرے ہوئی ورطا سوئی ورطا تاسو کودرے ہوئی دا خطے لوکی کودر کے ہاں نسلسال دا سے خطے والا سکچر تو ہوئی دا سے والا کرنگ آواز کئی خلق الانسان پیدا کرے دے انسان من صلصال دا آواز والا خطنا کل فخار دا کودر کی پشان فخار سے دے کودر کے نو دا خطا اللہ تعالی او فرشتو بانے واغ گلا وائغ گلا وائغ گلا وائغ گلا چی دا اوتشوا دا سلکہ دا کودر کی پشان کرنگے کو وخلق الجان پیدا کرے دے جان نو دے انسانانو پلار دے آدم علیہ السلام اگے دے کودر کی نے پیدا کرے دے ادھے جناتو پلار دے جان جناتو پلار دے جان نو اگے دے خالص شغلے نے پیدا کرے دے لمبین وخلق الجان پیدا کرے دے پلاد جناتو من مارج من لار دا خالص شغلے دورنا دا شغلہ وائی ورد لمبا وائی چی خالص لمبے دور لگے پکنو فبئی آلائی ربکما تکذبان پس پکم دا نعمتن دا پروردگار قلبان تاسو دوارا او جناتو انسانانو تکذیب کوئی رب المشرقین دا اللہ تعالی رب دا دو مشرقو و رب المغربین رب دا دو مغربو نو اس مغرب دا جہت پہ اعتبار یا مشرق دا جہت اور ڈائریکشن پہ اعتبار وہ یو مشرق تے دنیا کے یو مغرب دے سورہ مزمل کے اللہ و رب المشرق والمغرب اللہ تعالیٰ دا مشرق و دا مغرب رب دلتے سنگولر ذکر کرے دے صحیح تو سورہ صافات کوئی وہ رب المشارق خدا دا طول مشرق رب دلتے پلورل ذکر کرے دے اور دلتے ڈوال ذکر کرا یو دا سنگولر ذکر کرو سورہ صافات کے پلورل ذکر کر جمع ذکر کرا اور دلتے ڈوال ذکر کر دعا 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 نو ڈائریکشن اجہت خویاو دے دغا مشرق تے مثلا او دا مغرب دے صحیح صحیح خود موسمونو پہ اعتبار بانے مشرق و مغرب دو دو دی یو دا جمی ترجمہ ہوئے یو دا جمی مشرق و مغرب دی یو دا دو دی صحیح ذکر مشرق و مغرب دی دے کم دا نور راقی جی کم دا نور راقی نو جمی کے نور دا آہا کتا مشرق نراقی جی پا دو بھی کی دلتا نہیں غرار روانی
خبر دین کې رااله نو موسمونو په اعتبار باندې الله تعالی دو تقسیم کړ او کوم ځای چې جمع ویلي نو التا روزانه نور د جدا پوینټ نه راخیږي هر ورځ ورسي یو درجه فرق کوي ادي وجه بابا عبدالرحمن او گویا په خپل شعر کې یو ډیره عجیبه خبره کړې ده صحیح نور خو یو دی خو په دې اعتبار چې جدا جدا پوینټ نه راوځي روزانه ناغوي وي دا چې هر ورځ خېجه بل نور دی نور بل نه دی زائد خطوي بل دی وې دا چې هر ورځ خېجه بل نور دی کوم چې پریوزي غنشي خطه بیا دا چې هر ورځ خېجي بل نه یعنی نن چې کوم پوینټ راوخېدو دې بیا سبا د پوینټ نه راخېږي صحیح یعنی کده جمی طرف تر روان دي نو پوینټ وکړه کیږي کده دوبي طرف تر روان دي پوینټ برابر کیږي فبأي آلاء پکم یو د نعمتونو ربکما درخ پلتا سدوالا تکذبان تکذیب کوي مرجل بحرین یو ځای کړي د دو سمندرونه مرجل بحرین یو ځای کړي دو سمندرونه یلتقیان ملاوی کی دواړه یو بل سره او بینهما برزخ د دوی په میز کې برزخ یو حاجز دی رکاوټ دی یو لکیره ده لا یبغیان دا په یو بل بغاوت نه کوي یو بل باندې ورسوريږي نه نو دو سمندرونه یو او بل لطیفي او د بل او بل کثیفي وي تر ډیر ملونو پر روانه او به یو بل سره مخلوط کیږي نه جدا جدا ښکاری اٹک باندې تیر شو اٹک کې وکړه یو طرف دریا سن روان دي لطیفي او بیدي بل طرف دریا کابل روان دي کثیفي او بیدي تال تو ګوره ډیر موده پس دا غرونه او بیا له ځای شي ورته ته ګوري د دریا کابل خړې وبو ار دریا سند ته کښنه وبو بالکل یو بل جدا روان دي فبأي آلاء ربكما تكذبان پس پکم د نعمتونو پروردگار قربان تاسو تکذیب کوي یخرج منهما راوز دې سمندرونه اللولو سشه لولو مرغلرا سشه مرغلرا اللولو مرغلرا نو مرغلرا سره جوړیږي ها پس سپای کې د باران ساس کې درځي تاسو سپای وای ورته صدف په صدف کې د باران ساس کې لرسي سپای په ور بند شي نو سموده بعد هغه څه جوړ شي مرغلر ته جوړ شي سره جوړ شي مرغلر ته جوړ شي د عربي او شاعر خبره کړې ده ويرى الإحسان عند الحر دينا وعند القل ملقصة وزما كقطر صار في الأصداف درا وفي شق الأفاق صار سما هغه احسان چې د خسړی سره وک هغه دا په ځان باندې قرض غني څه کوي او کوشش کوي چې دې سړی سره ما بدله کې څه احسان وکړي صحیح خو که احسان دی ذلیل سړی سره وکړ هغه اومه وو اسوي هغه اومه وو ایکسپلایټ وکړ وعند القن منقصه وذما هر سړی دی 3 13 نه کو دا ذلیل سړی کار دی تا ور سره احسان وکړ هغه دې نه دوکه وعند القن منقصه ناغه مثال ورکړي وَإِكَ قَطْرٍ صَارَ فِي الْأَصْدَافِ دُرًّا وَفِي شِقِّ الْأَفَاقِ صَارَ سَمًّا د باران ساس کې دې چې په صدف کې پریوزي نو مرغلر ته جوړ شي صحیح دا کوبرا په خړو کې چې پریوزي زهر ته جوړ شي نو اوبو طبيعت کې څه فرق نشته خو هغه ظرف کې فرق دی یخرج منهما اللؤلؤ والمرجان راو باسدی دوانونا اللؤلؤ مرغلرا والمرجان امرجان یو نگینه ده دا سرخی مائل سرخی مائل دا بوټه دی اصل کې دا کانه نه دی دا بنیادی طور سره د سمندر په ویخ کې بوټه دی رستو کانی شکل واخلي فبأي آلاء ربكما تكذبان پس پکم یو د نعمتونو د پروردگار پر تاسو دواړه تکذیب کوي او جنات او انسانانو وله عدد الله اختیار کړي الجوار چلیدون کی کشته ہے تاسو کشته وایو چلیدون کی کشته المنشآت چې دومره غټ دي په بار په سمندر کې کل اعلام پشان د غټو غرونو نو ته چلار سے سمندر تا یو کشته چې روانه تو یې سره روان دي لکه غر چې روان دي الله تعالی وې دا دومره لوی غر په سمندر کې دا ما کنټرول کړي
فبأي آلاء ربكما تكذبان، پس پکم د نعمتونو د پروردگار پر تاسو دوارا تکذیب کوئے او جنات و انسانانو. کل من علیہا فان، کل من ہر غسوک علیہا چی دیزمک بانے دی فان فنا کے دن کے دے ویبقا وجہ ربکا اب باقی دا پاتے کے گے ذات دا پروردگار ستا، مخ دا پروردگار ستا یعنی ذات دا پروردگار ستا. ذل جلال چی خاوند و مالک دا جلال دے والاکرام اد عزت دے. فبأي آلاء ربکما تکذبان، پس پکم یو دا نعمت دا پروردگار پر تاسو دوارا تکذیب کوئی. یسألہ سوال کئی دے اللہ تعالیٰ نا من آسوک فی السماوات چی اسمانون کے دے والارض ازما کے دے کل یوم ہر ورځ دا اللہ تعالیٰ فی شان پیو حالت کے دے. ہر ورځ دا اللہ تعالیٰ پیو حالت کے دے بانے تغیرات نرازی، پا خدای بانے انقلابات نرازی، پا انسان بانے خوار 15 منٹ پس انقلابی کنی پہ کلے سر خوگی کلے سرگا، کلے ورطر پیسی کلے ورطر نی، کلے خضی سر روغی کلے ناروغی، کلے بچے خبر ہو منی کلے نو منی. صحیح شو؟ کلے موٹر کار کئی کلے نہ کئی. صحیح شو؟ کلے موٹر خود غلی فریوے بانے کلے لارا کے سٹرکشن ہوتی گی. فاللہ تعالیٰ بانے دا تغیرات نرازی. کل یومن هو فی شان، اللہ تعالیٰ روزانہ یو حالت. ادویا مانا چھ کل یومن ہر ورځ دا اللہ تعالیٰ فی شان، او اللہ تعالیٰ پر یو شان کے دے. روزانہ اللہ تعالیٰ پر یو شان کے دے، یعنی ہر آغا ذات جسو کی چیلنج کو لے نشی منگو دے شان دری، منگو سوائی شان دری. او درے مانا چھ کل یوم ہر ورځ هو دا اللہ تعالیٰ فی شان پا یو جدا حالت کے دے. نو اللہ تعالیٰ حالت جدا نہ دے، اللہ تعالیٰ حالت جدا نہ دے، خو پا حیثیت دا تصرفات پا مخلوق کے داغ جدا کیفیت تے. ننے تعالیٰ خیر در کو سوا در بانے تکلیف را گئے. فبأي آلاء پس پکم یو دا نعمتنو ربکما درخپل تکذبان، تاسو دوارا تکذب کوئے او جناتو اور انسانانو. سنفرغ لکم سنفرغ لکم دیکھو گورا معشوم روانے کئی نو پلار اور تلیلہ کوئی وزوز گارے گا نو دردم کار بھائی درخل. صحیح اس اللہ تعالیٰ نو پلار کو مشغول لے وقت نہ لری نو وارننگ ورکئی. اللہ تعالیٰ خدا سے مشغول لے چھو وقت نہ لری نو دا صرف دا وارننگ مانا دا چھ سنفرغ لکم اس گارے گم تاسو تا ایوہ الثقلان او دوارو ڈلو انسانوں پیریانو نو تاسو اس گارے گم انہیں بیا کار در کون. سنفرغ لکم ایوہ الثقلان فبأي آلاء فکمیو دا نعمتنو در اقبلبان تکذبان تاسو دوارا تکذیب کوئی. یا معاشر الجن اور ڈلد پیریانو دا انسانانو ان استطاعتم کستاسو وسر سے ان تلفظو چننو زی من اقطار السماوات پر ڈایا میٹر دا اسمانونو کے والارض ادزما کے فانفظو دننو زی لا تنفظو لا خطاس نشین نوتے الا بسلطان مگر اللہ چھ قدرت لرگی مگر اللہ نو اس پتہ ہو لگی دا کہ سبق ملا یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کے زد میں ہے گردو. کدی وسوی نو آسمان تا خطر خدای منکڑی ندی، کدی وسوی نظمہ کے نوتل اللہ تعالی منکڑی ندی، اور جسو کسمانون تخیجی ازما کے نوزن پا دنیا بانے حکومت گئی نا. صحیح دا چسوک لے گیا دی سپیس ترسی اسوک لے گیا دی زما کے دانا نوزی نو ٹولا دنیا دا غی نہیں رہی کی. صحیح شو ٹولا دنیا دا غی نو اللہ تعالیٰ گورا حکم مونگ تا کھڑے رہے انسانان تا کھڑے نو برے مخاطب کو مونگ گئی اگرچہ مخاطب دا قرآن سوکتی ٹول انسانان دی خود بلیب پی سوک کئی مسلمانان نا اللہ تعالیٰ وی تولی ناسل نصریات ترے. صحیح نو مونگا ٹول اللہ سرے ناسو موقع مو غیل ور کڑے رہا نو بس غی ٹول اللہ سیکسپائک کر نو مونگا غیت ناسو. صحیح فبأي آلاء ربكما تكذبان پس پکم یو دا نعمتن پروردگار خپل باندې تاسو تکذیب کوئ. یرسلو علیکما را پریخو دے بش تاسو دوارو باندې شواظ لمبے من نار دعور و نحاس او ویلکڑے قلعی تاسو قلعی ہوئے
قلعی اویلی کلی قلعی فلا تنتصران نو تاسو با انتقام نشے غستے بالکل فبی ای آلائی فکم یو دا نعمتنو در اخبر بانے تو کذبانے تاسو تکذیب کوئی فیضن شقت السماؤ پس کلچ اٹوی گی اسمان فکانت وردتن نوی بدے وردہ اصل کی دا گلاب سر گل تا ہوئی گلابی داغی سر گل تا سوئی وردہ فکانت وردتن ندیبوی تکسو کد دہانے پشاند سری سرمنی فبی ای آلائی ربکما تو کذبان پس پا کمیو دا نعمتن در قلبان تاسو تکذیب کوئی فیوم اذن پس پا داو رزبانی لا یسألو عن ذنبی نبشی تپوسلے دا گناہ متعلق انسان ولا جانون نپیرے یعنی اللہ تعالیٰ با دا انسان و پیرین دا تپوس دے دا گناہ دے ولی کھلے ذکر دا ولی جواب خلای تا معلوم دے دا ولی جواب سرے اللہ تا معلوم دے ذکر نکلے چا خواہشات و پسی لگے دلے اللہ تعالیٰ تپوس یعنی دا دنیا دا الگ تپوس کئی سڑی نا دا جرم دے کڑے نو کسڑے ایڈمٹ کی چی آو کڑے میں دن تپوس دے کئی ولی دے کڑے دے اللہ تعالیٰ با قیامت کی صرف داتا پوس کے دارے کرے نو انکارم نشو بولے ذکر جلتا پروف موجود تھے انکارم نشو بولے ذکر پٹا چلی گی کیسا ٹول چلی گی نو انکارم نشو بولے نو بلدہ سے بولا رہے نو خدای بیدوین تا پوس نہ کئی چولے کرے ذکر بولے خدای تمہاروں نے چولے کرے فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پس پکم یو دا نعمتن پروردگار قلبانے تاسو دوارا تکذب کوئی یعرف المجرمون پی جندے بشی مجرمان بسیماؤں پر علامات ردی نو علامہ بیدائی چھ مخون بے تکتوری قرآن کریم کے سوزہ اللہ تعالیٰ ذکر کر فَأَمَّا الَّذِينَ سُوَدَّتْ وُجُوهُمْ فَفِي النَّارِ چھ دکمو کسانو مخون تورشی سپیری دا بچرتے دوزخ کی بھئی نو مجرم با پس پیدا جائے تو تور سپیر رنگ باندے رنگ بیدا کتونی اللہ تعالیٰ دے مون بچ سا دی مانزنا بعد پیغمبر علیہ السلام دعا کولا اللہ مبیز وجہی یوم تبیز وجوہ و تسود وجوہ او اللہ تعالیٰ زمان مخ سپین کے پاغ ورز باندے چپا کم ورز باندے بس مخون سپینی گی و سبا توری گی یعرف المجرمون بسیماؤں پیجن دے بچ مجرمان پالامات ردوئے فیوخذو دی بنی ولشی بالنواسی نو نواسی دیتا وی مونگو تا اوچولے وی پتہ نہیں تاسو رسوائی اوچولی دردی رہنے بینیسی فیوخذو بالنواسی نیولے بشی دا اوچولنا والاقدام ادخپونا نو ہر انسان سر دو فرشتی دی ہر انسان سر دو فرشتی دی یو خیر لکی یو شر لکی نو ام دقت دوارو فرشتو تبا اللہ تعالیٰ وی شکل شیبی فروشی ورطوی او بینی سی نو یو دیدہ نولی سی او بلا بے دخپون ہونے سے نو وی بچو 1 2 3 اللہ تعالیٰ نے مونگ بچ ساتی یعرف المجرمون بسیباؤں دا وقت فرقونان بطول التپراتی خدا دی بیخو بسی یعرف المجرمون بسیماؤں پیجن دے بش مجرمان پنشانے دوئی پغلامی دوئی فیوخذ بالنواسی پس دی بنی ولشی دا وچولنا والاقدام ادا قدمنا فبئی آلائے پس پکم یو دا نعمتن در قلبانے تو کذبانے تاسو دوارا تکذیب کوئی حاضی جہنم اللتی ادا بولتے ویلشی چی دا جہنم دے آگا یو کذبو بے المجرمون چی تکذیب کو دے مجرمانو یطوفون بینا چکر بلگئی دا جہنم والا خلق پمیزد جہنم کے و بین حمیم الآن پمیزد یشیدل گرموبو کی نو استاسو بلدہ کے تا ذکر کرو چی دا جہنمیانو پس اردوی ڈسچارج موتیاز لویا و دسماتی خولی زخمونا داغی وینی داغی پیپ داغی نونا دا طول ارسل جہنم نبار را بئی چی او خوشگی دی با دا بسی بات نو آل تا بحر یو لوی پانڈ جوڑ دے نو پانڈ کے دا طول ارسل جمع کی گی نو چی دوی شکایت کی تگی شو نو فرشتے ویرا والی آگے پانڈ دا نو اللہ تعالی دوی چکر بارے گی کم دے دا آگے پانڈ دا جہنم میسکی دوی بوئی تگی شو ورطا بوئی ورزین اس کئی نا دسکرو شیخو ندے دیو جی اللہ تعالیٰ بلزو یتجرعہو یو گوٹ پتر آخری ولا یکادو یسیغو دستونی بینتی ریجی یا اللہ تمہیں بچ ساتے ہیں خدا طول مسلمانہ بچ کی اور اللہ تعالیٰ ترہ طول کافرانوں بچ کے خدا ہدایت والا رکھی
یطوفون بینہا و بین حمیم الآن فبأی آلاء ربکما تکذبان. دا صورتونه اوس چې شروع شو کنه، دا صورتونه ایمان جوړه، دا زړه کې یره پیدا کوي، دا الله عظمت پیدا کوي. یطوفون بینہا و بین حمیم الآن، دوی بچکری لگئی، د دوی طواف لگی بینہا د دے اور و بین حمیم الآن داغی گندہ خود کے دروبو د پان میں اس کی فبئی آلائی ربکما تکذبان. اللہ تعالیٰ وہ دنیا کے اوگر سور نعمتوں میں درکڑی سنگا سافٹ ڈرنکس کے بیام تر خدای نعمتوں میں تکذیب کی. جسٹ تھنک اباؤٹ دیٹ حمیم الآن، دا جہنم دا پس متعلق تصوروں کا. اب یا دنیا کے خدا تعالیٰ صبر بہترین ڈرنکس کرتے، دا گواوا جوس تھی ہو، دا اورنج جوس تھی ہو، دا ایپل جوس تھی ہو، دا 7 اپ تھی ہو، دا اسپرائٹ تھی ہو، دا فلانے دے منرل واٹر دی او کنه مثال احمد بیال ته مونږ کلی کې منرل واټر ګوري ما مو کوله کا نیر دا خاو بسکونه دا برا طرف کینو هغه مزارو مې خو د کې نه کم لوري دې ډیر نازک شوی دی دا په طالبي کې نازک دی دا سبونی طالب دي څه یطوفون بینہا و بین حمیم الآن فبأی آلاء ربکما تکذبان. پس بکم یود نعمت پروردگار فلبان تاسو تکذب کوئی. ولمن خافا ادا پار داغ چاچے ریدلے مقام ربی دولارنا مخ در اخپلتا چھ دا خدای مخ کے بولارم او احتساب میں کی گی دا سڑے چھ اگر دا یر لری چھ یا خدایا سمر لوی عدالت پیستا زبستا مخی تا پایسیت دا مجرم بولارم ازما با احتساب. اللہ تعالیٰ وی کدا یر لری جنتان طالب دو قسم جنت میں رکھو جنتان دو قسم جنتون دے فبأی آلاء ربکما تکذبان. پس بکم دا نعمت دا پروردگار قل بائیں تاسو تکذیب کوئی. زواتا افنان ادا دوالا قسم جنتونا دا مالکان دے افنان دا تکشنو ونو افنان دا تشنو تا وی چلی دیر شنوالی نا تورخ کاری دیر شنوالی نا تورخ کاری ڈارک گرین سچے ڈارک گرین نو فصلهم آغا باغم آغا خیست کاری سنگل ڈارک گرین. فبأی آلاء ربکما تکذبان. پس پکم دا نعمت دا پروردگار فلبان تاسو دوارا تکذب کوئی. فیہما غینانے پا دے دوارو قسم جنتوں کی غینانے دو قسم چینی دی چشمیں تجریان ادوار بہیگی. فبأی آلاء ربکما. پس پکم یود نعمتوں پروردگار فلبان تکذبان تاسو دوارا تکذب کوئی. فیہما پدے دوارا قسم جنتوں کے من کل فاکیت دا ہر قسم میں وہ نازو جانے دو قسم دی ہر قسم میں بھی کسو قسم دی دو قسم دی. فبأی آلاء ربکما تکذبان. پس پکم یود نعمت پروردگار فلبان تاسو دوارا تکذیب کوئی. متکئین تکیہ لگون کے بے غلا فرشن پا فرشنو باندے فرش جمع دا فراش تا قالین توئی رک توئی یا فرش تاسو نیالائی بائی ورطا مور تلائی وائی دا دا مالو چی جوڑا شوی سڑے پس مکہ بانے واچے تاسو دیوال سرا چولی تکی اور سرا پسی نیالائی ورطا ہوئی نو فرش نیالائی توئی. متکئین تکیے لگون کے بے علا فرشن پاغن یالو بانے بطائنوہا چی داغے دن تربا من استبرقن دغٹو ریخموئی نو چی دغٹو ریخمو نجوئی دیر نرنے بھئی. وجنل جنتین دان نزدے شوی بھئی دا دوال جنتنا پا دیر نزدے قرب سرا فبأی آلاء ربکما تکذبان. پس پکم دا نعمت دا پروردگار فلبان تاس دوارا تکذیب کوئی. فیہن پدے جنتنوں کے قاصرات الطرف خزی دی حفاظت کون کی دا نظر پر لمیت میں سننا تومس دیتا ہوئی. دیکھو گورا بوتل بانے سیل لگے گلے بوتل بانے سیل لگے. اللہ تعالی دا انسان دا پارا دا زنانا دا چاہ دا زنانا پا حضب مخصوص کی او سیل لگو لے دیکھیں تا پردہ دا بکارت ہوئی سوئی ہوتا دا پیغلتوب یو پردے لگو لے دا پیغلتوب یو پردے لگو اگا گوئے یو سیل دے
اتش یو سیل دے نہ اللہ تعالیٰ فرمائی ما جنت کے تاج لپاره کې میں خود سے پیدا کړی دي دا غي سیل لا تر اوسه لګېدل دي. لم یتمثهن دا رحمت خان لم یتمثهن چې دا غي سیل نه مات کړي انسان انسان قبل مخکر دینا ولا جان ان پیری فبأي آلاء ربکما تکذبان پس پکم یو د نعمتونو پروردگار پر تاسو تکذیب کوي کأنهن اوس دا خود بدا سنی لکه دنیا دا چانه بونی چی چانه سدی چانه سدی کأنهن دی بداسی الیاقوتو لکه یاقوت یو قسم نگینه دا تک سور دے والمرجانو علکه مرجان نو دا سور دے خو زردی مائل دے یاقوت تک سور دے او مرجان سرخ زردی مائل دے فبأي آلاء افزنانا کم دا غزو رنگونه خیسته چی یا رنگ سور بھی یا سرخ زردی مائل بھی ہاں نہ گندمینی اگے تو سرخ زردی ہوئی. فبأي آلاء ربکما تکذبان پس پکم یو د نعمت د پروردگار پر تاسو دوارا تکذیب کوي. هل جزاء الاحسان ند بدل د احسان الا الاحسان مگر احسان. نستا عقیده خستوا اللہ تعالی وی دای جزا ده ستا عمل خستو دای جزا ده ستا اخلاق خستو. فبأي آلاء ربکما تکذبان پس پکم یو د نعمتونو د پروردگار پر تاسو تکذیب کوي. ومن دونهما ارتغ باغونو علاوه جنتان نور باغونه دي. الله تعالی د باغونو بال تاسو وای شمار نشته. فبأي آلاء ربکما تکذبان پس پکم یو د نعمتونو د پروردگار پر تاسو تکذیب کوي. مدهامتان هغه جنتونه تکتور دي ډېر شینواري. فبأي آلاء ربکما تکذبان پس پکم یو د نعمتونو د پروردگار پر تاسو تکذیب کوي. فیهما عینان په دې جنتونو کې عینان فوارید نولوان دے کو چشمے وی دا اس دی ذکر علتے وی عینان تجریان عینان تجریان چشمی دی روانی دی دلتا وی عینان ندوا خطان پمکی گی برابانے فی ما پدے کے عینان فوارے دے ندوا خطان پا برابانے جمکی گی سکے لکا سپرنکل ٹائپ پر یہ سرکاری زائنوں کی لگی دلی کنا دا حکومت زائنوں کی فبأي آلاء ربکما تکذبان پس پکم یو د نعمتونو د پروردگار پر باندې تاسو تکذیب کوي. فیهما پدې جنتونو کې فاکهة میوې دي ونخل اخرمای دي ورمان او انار دي. فبأي آلاء پکم یو د نعمتونو د پروردگار پر باندې تاسو تکذیب کوي. نو دې آیت کې الله وایي چې دې کې میوې دي او خرما او انار ورپسې ذکر کړل. حالانکہ منگو خرما و انارم سے میوہ دا. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرمائی دا آیت وہی کہ خرما او انار دا میوہ نہ دا دے کہ میوے سر سر غذائیت ہم دے خرما او انار دوارا دے کہ غذائیت دے دے کہ پروٹین حیاتین ہر شے موجود دے. نور دے وجہ امام صلی اللہ علیہ فرمائی چونکہ چاہ قسم کو قسم دے کما میں وہ پڑا نہ دو خرما و دا انار پا خوراک بارے دے خانش کی گی نہ کفارہ پہ نراجی ذکر ادائی آوازی میں ودانا لیکن رضائیت دے. فیہن خیرات حسان اپا دی جنتن کے خیرات بہتر خد دے حسان خوبصورت دی. فبأي آلاء ربکما پکم یو د نعمتونو پروردگار پر تکذبان تاس دوارا تکذیب کوئی. اس دا خیرات حسان سوکتی حور حوران دی مقصورات چی دا مستور پردی کی ساتھ شوید فی الخیام پخیبوں کی. فبأي آلاء ربکما تکذبان پس پکم یو د نعمتونو پروردگار پر تاس تکذیب کوئی. لم یتمثهن د دوی سلنن مات کرے انسان انسان قبل مخکر دین ولا جانون اون پیری. فبأي آلاء ربکما پکم یو د نعمتونو پروردگار پر تکذبان تاسو تکذیب کوئی. متکئینا دی بتکی لگون کے غلا رفرف خضر غلا رفرف گدیلا وی ورطا تاسو تا گدیلا وی بس غٹا تکیاؤں نیل پاسا بندکی نرم سائی نرم شوی
صحیح غالی چول ورکسو غلا رفرف خضر وعبقری اقالن حصان خوبصورتا فبأي آلاء ربکما تکذبان پس پکم یو د نعمت د پروردگار پر تاس تکذیب کوئی تبارک اسم ربک برکت ورکون کے دے نم درفستا یا ذات درفستا ذل جلال چی خاون د جلال دے والاکرام خاون دے اکرام و د عزت ورکون دے. نو خلاصہ سورہ رحمان ابتدا کے دا ذکر کئی کہ اللہ تعالی احسانات کری دی انسان سرا نلمبے دے معنوی احسان ذکر کر. کم احسان؟ معنوی انسان چاہر طول نعمتون نبالا دے چا قرآن دے اور بیائی ورپسی مادی احسانات ذکر کر او دائے بیان کر کہ ماں نظام عدل قائم کرے دے نو تی ڈسٹرب کوا ماں بیا بیان دا نعمتونو او دا بیان کہ ہر شے فانی دے سوائے دا ذات تا اللہ نا. بیا وارننگ دے او بیان دا عذاب دے او آخرہ رکو بیان دا جنت او داغی دا نعمتونو دا ترغیب دا پارا دا سر پارا ترغیب دا پارا بس دا دے. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اللہم ربنا ارحمنا بالقرآن العظیم اللہم ذکرنا بالقرآن ما نسینا وعلمنا مما جہلنا وسبحانہ تلاوۃ وانا الليل وانا النہار فاللہ خیر الحافظ وارحمنا.